د یو بزرګ نه چا پوښتنه وکړه، وایي حضرت په انسان کې څومره عیبونه دي؟ هغه بزرګ ورته فرمایي په انسان کې بې شمېره عیبونه دي، خو یو خوبی پکې ده او هغه خوبی ډېره د کمال خوبی ده. یو خوبی پکې داسې خوبی ده چې هغه خوبی بیا په دې ټولو عیبونو باندې پرده اچوي. تپوس ته وکړه وایي حضرت خوبی څه شی ده چې دومره د کمال نه ډکه ده چې دا ټول عیبونه پرې د انسان پټېږي؟ نو هغه بزرګ ورته وویلې وایي هغه خوبی چې دی هغه جبه ده، د انسان جبه، زبان. وایي کله چې یو انسان په خپل زبان په خپله ژبه باندې قابو راولي، خپله ژبه په خپل قابو کې واخلي، د ده په ټولو عیبونو باندې به الله رب العزت پرده واچوي او د ده ټول عیبونه به الله رب العزت پټ کړي. او کله چې د یو انسان ژبه د خپل قابونو ووتله، ژبه یې بې واکه شوه، بس د ده ټول عیبونه خود به خود بیا راښکاره کیږي. ځکه حدیث مبارک کې راځي، رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي من صمت نجا، چا چې خاموشي اختیار کړه بس ده ته نجات ملاو شو. نو نجات په خاموشۍ کې ده، همیشه خاموشي اختیاروي. د دې په وجه حضرت ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه به همیشه به خاموش و زیات تر به دې خاموش پاتې کېدو، دې د پاره وایي چې زما ژبه غلطه استعمال نشي، زما د ژبې نه داسې الفاظ ونوزي چې د هغې باندې زما رب زما نه ناراضه شي، د الله بندگان زما نه ناراضه شي. نو لهذا خپله ژبه چې دی دا ډېره په قابو کې وساتئ او په دې باندې ډېر احتیاط کوئ، ځکه دا د ټولو ګناهونو ذریعه چې دی دا جوړېدی شي ګوره. او په دې سره ستاسو ټول عیبونه پټېدی هم شي او ټول عیبونه راښکاره کېدی هم شي. الله رب العزت وکړي چې زموږ